دا دی اسلام آباد او ملګرو دادا مری دادا مری السلام علیکم څنګه ملګرو خی دادې اسلام آباد او مونږه تیارې کوو د مری د پاره او د مری د پاره ویلاګ جوړو او تاسو کته شي اسلام آباد دا روټ بالکل سناټا ده پکې اسلام آباد کې سحر وختي دی رش نشته او ډیر خسته زید اسلام آباد او خسته به ولې نه یار د پاکستان دارالخلافه ده نو تاسو سره د اسلام آباد لږ شانتي شیر کو او بیا درنګ صحت کې زو مری ته روانېږو نو راځئ چې د دې ویلاګ نه پن واخلو نو راځئ چې ځو مری ته چلو جی ملګرو دادا مری دادا مری بازار دی تاسو کته شي باران شروع دی خدرس کې په پېښور کې بارانو په پنډۍ کې بارانو په اسلام آباد کې بارانو اوس په مری کې باران دی نو دا تاسو کتې شي د مری دوکانونه او هوټلې دا په دې چړۍ باندې بره روختو د جی ټي روډ نه چې کوم اډه ده هغه طرف نه مونږ رالو نو دا مخامخ چې دی دا ایچ بی ایل بینک دی
او دا مال روډ دی، مال روډ. او بره طرف ته چې دی نو بره طرف ته جی پی او چوک دی، نو زه تاسو ته دا جی پی او دا جی پی او هم درته خیمه، او دا د باران ډیر تیز دی، اړ ودرېږي نه باران. او دا د مرګې د وټلي دي د خوراک څکاک، او دا دوکانونه دي. که تاسو شاپینګ کوئ نو شاپینګ هم کولی شئ دلته کې. ریټونه های دي او ډېر خلک پکې شاپینګ کوي. او دا مخامخ چې دی نو دا جی پی او چوک دی ته وایي. او په ټوله مری کې چې دی که نه نو بس تا ته به د ناستې بس دکه یو ځای ملاویږي، هغه په دې پوڼو کې به کینې. باقي مری کې داسې ځای نشته دی چې ته پکې کینې یا آرام پکې وکړې، هغې دپاره به ته خامخا هوټل کې کمره نیسې. نو مری بس زما په دې لحاظ سره خالي خوښه نه ده. نور رش کش پکې ډېر زیات وي، خو بارانونه دي ګیر چاپیره. نو چې کله په عمر کې باران وي او پنډې اسلام آباد کې نور وي، دلته خاص ډېر رش وي. خو د دې وجه هم دا ده چې په اسلام آباد او پنډې کې هم باران دی، نو د دې وجه نه دلته کې رش نشته دی. دا مخامخ روډ چې دی دا کشمیر پوینټ ته تللی دی، او دا لاندې لاره چې کومه کوشوې ده نو دغه لاندې روډ چې دی دا پنډې ته تللی دی، او انتیا ګلې ته هم تللی دی. نو زه تاسو ته لږ لاندې اندازې خیمه دا چې کوم ګاډي ولاړ دي دی کې ماشومان یا بوډاګان چې کوم نشي تللی، نو هغه په دې کې بیا بوزي. دا تاسو کتلی شئ نو باران شروع دی او ډېر تیز دی. نو ملګرو که دا ویلاګم خوښ شوی وي نو لایک کوي او شیر کوي، او نوی ملګری چې دی نو هغه سبسکرایبر هم کوي. او باران ډیر زیات تیز دی نو ملګرو انشاء الله تعالی په نوی ویلا کې و بیا ملاویږو. او بس زم خپل گاڑی دا رالمه، باران ډیر تیز دی. نو د لوی الله پامان.